او اغه فحاشیانی او اغه تبایانی وکړي زما دې په خوده قسمی جده په تاریخ کې چرته نه دي شوی دا پاکستان حکومت نری د ټیک ټاک بند کی نور فحاشی د سره نشته بلدا چې زه کریکٹر ګورم په فلم کې نو فلم کې چې کریکٹر خو زی کوم چې خنی سل کاله پس ابن کوم او پښتون املاس می په اخلاص درګړې چرته بزی اوس خو دې داسې پاسانه تخیدل نه منم نو کوشش کومه که فرض کړه شل کسان ما پیژني نو که زما په وجه سملګری د دې قافله کې روان شي دا به مزدور کسان پاټې کې دا به خبره کته ټیک ټاک هم جوړنه پسیړي تو به جوړکا کته ډراما هم جوړه پسیړي تو به جوړکا کته ویډیو جوړه سندره جوړه پسیړي تو به جوړکا ټیک ټاک زکوما کله کله کوما او زما بچی دي سپرلې ننګیاله ګوګل دا غوي خوخ دي نو زما ټیک ټاک الانګري ټیک ټاک مور پلار نشتا و چې یار دې مړ نشي په یار دنیا ورانیږي دا غمرګ دې په تور خور مول شي او خلک مای صدقه د کټ نه تاو کوي زه دې مړ شم خو زما جانان دې جوړ شي حالانکه اصغر شي زما ملګری دې د شلو کالو یار مې دې او شاید عثمان صاحب زما ډیر پخوانی آشنا دې او ډیر کار مې اوسه فلمونو کې کړی ډرامو کې مې سره کړی بسم الله الرحمن الرحیم شروع په نامه د رب ذل جلال چې ډیر زیات بخون کې او مهربان قدرمنو تاسو ګوري ولسی عدالت او زم محمد کاشف زما سره تر څنګه ناستې نیم مخلص صاحب دې چې تاسو د ډیر وخت نه ګوري په ډرامو کې مونږ واړو واړو چې مونږ و دې ډرامو کې کتو د دوی به یو بل شانتي ځانګړی اندازو د دوی ویډیوګانې یا داسې نور سوشل اکټیویټیز ناراضي په سو وجه باندې ناراضي یا مونږ نه غیب دې په سو وجه باندې نن د سالار په یزلی دغه د کلیزه وا هغه لږ کوم دې دوی راغلی نو په دغه حق لبم وسره سو خبره کوم چې دغه خلک خو پارٹی نه جوین کوي یا سیاست داسې نه ظاهري خو نه مخلص صاحب چې کوم د ډیر پکلک به سردار پیازلی صاحب سره ولاړ دي او ډیر کلک وسره د مرګره دي نو د په دغه حق لبان وسو خبره کوم نه مخلص صاحب خپل پروګرام کې د خر کلی وي قربان ډیر مننه کاشف جان خوشاله شي استاد او چینل جهان مننه مهرباني جی نه مخلص صاحب استاد ویډیوګان به مونږ ډیر زیات کتلې په ډرامو کې به تاسو راتلی وجه صد اوس ته کیمرې شانتی سیټ ته وای زما په خیال چې اوس خدا غینم زیاتې ما ځکه چې مخکې به د سیډي ډرامې جوړې دي نو هغه ډرامې به داسې په ترتیب وي مطلب نن د یو ریکارډینګ د سبا د بل ریکارډ یا به موږ لاړو لا ورته چاته دوه ډرامې به یا به درې به موږ په یو ځل باندې وکړي اوس خو ستا ځان له چینل دی د ځان له چینل دی زما ځان له چینل دی د بل ځان له چینل دی د یوټیوب چینل دی نو په هغه باندې یو تقریبا ډے نایټ ریکارډینګونه روان دي زما خپل اوس د ګولو د نه پر ورځ مې هم ریکارډینګ دی هغه لبم زما هغه وینا شوی خدا د دې کلیزي په بابت سره ما د خپل ریکارډینګونه مخکې وروستو کړیو نو په دغه باندې نور خو کارونه روان دي الحمدلله خد درس کې در ته وای چې د اوسه ساده پورې تاسو خو بلا ډرامو کې کار وکړو بلا چینلو کې کار وکړو بلا لکه شوبز په دنیا کې تاسو ډیر وخت تیر کو اوس زمانه کې چې کوم شوبز ډیر زیات بدنام شو وجه صدا نه دی بدنام ډیر خلک چې کوم دې سر ټکی او هغه کې په خاصی شور ودا نه جن نه دی بدنام اصل کې خلق پدی باندې لاس نو چته چې دوه کسان کینی یو بل سره پدی دا چې کوم ټیک ټاک روان دي ټیک ټاک چا یاد نه کو حالانکه ټیک ټاک زمونږ دوم رخوین دي مند تبو برباد کړي چې په هر یو کور کې په هر یو کور کې په یو کلی کې یو لنجا جوړ کړي دا هغه خلق چې غوی با صرف ډرامې کتی غیب صرف فلم کتی غیب صرف پروګرامونه کتل د پاکستان ټلو ویژن هغه خلق الحمدلله زپ خوشاله کما دا هغه خلق نونه او دا غي بچو سراو دي ټیک ټاک تا او اغه فحاشيانه وغه تبياني وکړي زما دي په خوده قسمي جده په تاریخ کې چرته نه دي شوی نو که د پاکستان حکومت نری د ټیک ټاک بند کی نور فحاشي د سره نشته دي لکه تاسو وای چې نن سبا ډرامې به یې رشي خو چې تاسو ټیک ټاک تر ولې تاسو نه دي کتلی تاسو پته نه لګی وروره صحیح مخلص صاحب درته وای چې د پیا سر ډیر کلک ولاړ وای او استاد سو خلق چې کوم دي لکه د شو بیس خلق چې کوم دي نو هغه پارټي نه سپورټ کوي وجه سره چې تاسو دا سر ډیر کلک ولاړ وای اعظم د غزل یو شعر دی وي پښتون املاس می په اخلاص درګړې چرته بزي اوس خو دې داسې پاسانه تختیدل نه منم فیاض زما ورور دی هغه زما ورور ولید د ګجر لاله د وخت زما تعلق دا غي سره او په دغه تعلق په دغه ورور سره تر نن پورې ولاړم حالانکه زه اوسېګم 400 کې د دلته شمالي اشنغر کې زما وټم دلته نشته او 400 کې دوی پارٹی هغه طرف ته نه رسی خو زه خپل کوشش کوم چې د سړی سره ود لګم د زمانه زیات مخلص ته او د غریبانو همدرد د غریبانو ملګری د زمنګ د طبقه سره دی نو کوشش کوم که فرض کله شل کسان ما پیژني نو که زما په وجه سملګری د قافله روان شي د مزدور کسان پټه کنده به خبري ډیر سمه ده مخلص په اخر کې چې کوم دی د کشر کل لپاره یو میسج
نو کشر کول خو زبسو ما غی خو پخپل لار روان دی هر سړی پخپل یو لار یو تګلار ځان لګوري او کشر کول تمې دا ریکوست ته چې لکه دا خو درمن کول دی نو ټیک ټاک کده کته فیسبوک وګوري دا خو دا شی زده کته یو ویډیو اپلوډ کې او څنګه ما دلته خبره وګړو ته به زه ایډیټ کې مطلب ما یو غلطه خبره وکړه یا زما د خلی نه داسې ټکی وته اوبه ته الریډی ایډیټ کې چې به زما چینل په دې خرابي خدا سي خلک دي چې غي فیسبوک ته اغه شی اتوماتیکلی یا لایو رواني پغه څه کنسل راشي پغه نو اغه نه ایډیټ کیږي کته لا کنسل یو کې ما پسې یو کې بل پسې یو کې زاغه پسې یو کما نو دا شینه برای راس رواني دا ماشومان ګوري دا زمنګ زنانه ګوري دا مشران ګوري قسم دې حیران شي چې دا دنیا کم طرف ته لاړو دا خلک کم طرف ته روان دي موبایل استعمال چې کم دي څنګه چې دې استعمال پکار دي پکار دي چې دا اغه شان استعمال شي کته ټیک ټاک هم جوړنه پسې تو به جوړ کا کته ډرام هم جوړه پسې تو به جوړ کا کته ویډیو جوړه سندره جوړه پسې تو به جوړ کا او په پښتو جوړ کا تاسو د ټیک ټاک لار خو نه اختیار کړئ ټیک ټاک زکومه کله کله کومه او زما بچی دې سپرلې ننګیا له ګوګل دا غوي خوخ دي نو زما ټیک ټاک رنګ ټیک ټاک مور پلار نشتا بس دا یو شی دی مشوم هم ځان له جوړي خو زم جوړي سړی هم جوړي بابا هم جوړي مشرو نو زه ټیک ټاک خلاف مو خو بس اوس پکې راغلی بس کله کله ټیک ټاک جوړوم او چې یار دې مړ نشي په یار دنیا ورانیږي دا غمرګ دې په تور خور مول شي او خلک ما صدقه د کټنه تاو کوي زه دې مړ شم خو زما جانان دې جوړ شي د جانان خبره موکړه له جانان فلم کې تاسو کار نه شي ابل روز ما انټرویو کول په سلیما کې فلم جوړ شوی تاسو راتم سدي ولې نه وي وجوهات اصل کې زه په یو مسله کې وم حالانکه اصغر شي مزما ملګری دې د شلو کالو یار مې دې او شاید عثمان صاحب زما ډیر په خوانی آشنا دې او ډیر کار مې اوسه فلمونو کې کړی ډرامو کې مې سره کړی خو زه بیزی وم اوسګار نو مالان کې غي مته ویلو یو کریکٹر پکیو بل دا چې زه کریکٹر ګورم په فلم کې نو فلم کې چې کریکٹر خو زی کوم چې خني سل کاله پس نه کومه زبردست دا جی ډیر زیات مننه خوشاله اوسې کوم دان قدر مونږ دانې مخلص شه بو چې تاسو سره سو خبرې وړاندې کړې چرته چې مو د ځان خیال ته د بل پروګرام پر خپل ورو کاشف لور کی اجازه دلوی الله پامان.